ګران اوریدونکو، هغه خلک چې د سنس مزدور سره جون کې، د هغوی یو تنظیم فرینډز آف پیراپلیجک، هغوی پر روانو ټاکنو کې د برخه اغستو نه بایکاټ کړی دی. د دوی مشر محمد الیاس زموږ سره موجود دی، نور ملګریم دي. د دوی نه پوښتنه کوو چې دوی بایکاټ ولې او په څه وجه کې. اسلام علیکم. چې په ټوله دنیا کې څومره حکمرانانی، نو د هغوی دا فرض دی چې په ملک کې څومره خلک او هر مکتب فکر سره تعلق لرونکي هغوی ته د هغوی حق ورکړي. موږ هم د دې پاکستان وګړي یو او په دې پاکستان کې پیدا شوی او دلته نو موږ د اسمبلیانو نه، چونکې موږ ته ریزرو سیټونه پکار دي، ولې چې زموږ مسایل داسې دي چې موږ په دې ویلچیر کې ناست یو او په ویلچیر کې چې کم سړی ته د هغه مسایل نه حل کیږي. زموږ په ملک کې ایکسیسبلټی نشته، موبیلیټی نشته، ایجوکیشن نشته. د ایجوکیشن اسیم دا حال دی، او بیا چې یو معذوره سړی شي په ویلچیر شي او هغه ته ایکسیسبلټی نه، موبیلیټی نه، او سو پورې هغه بیا اسمبلی ته نه تللی، نو اسمبلی کې هغه ته اعلی پته لګي چې هغه په خپله په ویلچیر وي، نو هغه ته اعلی پته لګي چې هر بار دنیا کې خلق څومره زما په حلقه کې، زما په خار کې، زما په صوبه کې څومره په ویلچیر باندې خلق ناسي، دا غوی تکلیف څومره دی. ریکارډ به تاسو د پولیټیکل ریپرزنټیشن یا د پولیټیکل انکلوژن نه چې کوم سیاسي هلې ځلې دغې نه هم لرې وساتي؟ بالکل، ستاسو خبره ټیک ده چې موږ به کدی کې پارټیسپیشن نه کوو یا موږ دې الیکشن نه بایکاټ کوو، نو دا موږ لپاره د نقصان خبره ده، زموږ کمیونټي به لپاره هم د نقصان خبره ده، ځکه چې د هغې آواز به هایلایټ نه شي او هغوی خپل حق رایه چې دی هغه صحیح طور باندې استعمال نه کړي. خو دې نه زیات چې د هغې که ام غواړي، که هغې زړه ام غواړي او هغې په خپل زړه د خلاصه د ووټ اچولو کاوش ام ساتي چې هغه واقعي وي چې زه لاړ شم په خپله خوښه باندې خپل حق استعمال کمه، هغې په هغه ورځ باندې تاسو وګورئ چې پولنګ سټیشن باندې څومره رش وي چې کم یو کس فزیکل فیټي هغه هم دی. خو دا ویل کېږي چې پوسټل بیلټنګ کېږي د مزدور افرادونو، نو دته کې تاسو بالکل ساس خبره چې پوسټل بیلټ پیپر، نو آیا زمونږ صرف دینه د پوسټل بیلټ پیپر په تورو باندې نه صرف ووټ اغشتن مقصد دی، سوشل انکلوژن سو شو په معاشره کې د برابرې سلوک چې کم دی هغه سو شو چې یو زنانه هغه خپل حکیرا استعمالو لپاره پولنګ سټیشن ته راتلی شي، نو آیا یو ډیسیبل پرسن چې دی نو هغه نشي راتلی، یا مطلب یو کس ته چې دا پته نه چې پولیټیکل پارټي ایکس وای زیډ دا څه کار کوي، د دې پاټۍ ورته پتنی، د هغې د منشور ورته پتنی، د هغې د ترقیاتي کارونو ورته پتنی، ځکه چې هغه په چار بای چار کمره کې پروت، هغه ته څه پته لګي چې بهر څه کیږي. تاسو سره خپل پیژندګلو کې راته وایي چې سیاسي پاټۍ چې د اوسه پورې کوم منشورونه ورکړي دي، نو پای کې تاسو د خپل ځان لپاره پکې څه وینئ؟ جی، زما نوم انجینیر عرفان دی، او انفارچونیټلی موږ چې د دمر انتظار وکړو، د دمر کلوز د الیکشن ته رالو، د دې وجه دا و چې موږ لږ انتظار کولو چې د الیکشن د پاره چې څومره زموږ پارټیانې راځي هغې منشور څه دی. نو انفارچونیټلی لاسټ ټایم همداسې زموږ ایون بای نیم به بلکې والو چې د پی ټی آی لاسټ ټایم بالکل منشور کې دا شی شامل وو، او دې ځل انفارچونیټلی هغې اړه منشور کې دا نشته دی. نو زه به دا خاص کوم چې څومره زموږ پارټیز دي هغه اوس هم لا الیکشن نه دی راغلی، که هغې دا شانتې په خپل منشور کې دا شی شامل کړي نو دا به زیاته ښیي، ځکه چې بل چې څنګه دي بار بار دا خبره وکړه چې څومره زموږ د خپل پارټیسپیشن نه په اسمبلو کې، هغې پورې دا مسله ځکه نه حل کیږي چې څنګه موږ خواتین دپاره خواتین ریزرو سیټس دي، د ماینارټیز دپاره د ماینارټیز دي، اوس او بل ښه مثال یې دا دی چې که تاسو وګورئ عمران خان که لګیا دی هغه د شکر خان مولې جوړوي، ځکه چې د هغه مور دی نه وکټم وه، انفارچونیټلی که دی چې کله د بره د هغه نه رو پرېوتل کنټینر نه، که د کچرته ملا ماته شوې وه، سپاینل کارډ یې ماته شوې، نن به د شوکت خان په ځای باندې تاسو ریهبلیټیشن سینټر هلته کتلو، ځکه چې ته پته وه چې د دې خلکو احساس څه دی او محرومیت څه دی، او دا شان به د ریزرو سیټس هم. نو زما خو خواهش نه دی، خو دا غواړم چې دا شانتې خلک که دې مخې ته راشي ښه دی، یا چې کوم په دې هغه کې دي که هغه دا شانتې دې ته داسې یو میاشت دوه میاشتې په ویلچیر باندې راشي، نو دې خلکو فیلنګ به ورته راشي، کنی د دې مسلې کلم نه حل کیږي. ستاسو ټولو ډېره مننه د وایس آف امریکا ډیوه سره د خبرو کولو او موږ سره د قیمتي رایه شریکول، ډېره مننه.